د قیامت یا یوم الاخرت. یوم الاخرت دو قسم تشریح واوره نا پوی خلق چی واوری بیا بتنه خدای خبر څه جوړی خو پوی خلق دې په سوچو آخرت انجام ته وای. انجام دو قسمه ده، یو انجام قریبا یو انجام بعیدا. انجام بعیدا چه ده؟ هغه د ورځ د قیامت تا ورځ د حشر و نشر ده زموږ ستاسو په ایمان ده. د تمام خبرو غټو خبرو نتایج بالته وزي، خو عدل و انصاف فقط حشر پہ موقوف نہیں. شاعر وی عدل و انصاف فقط حشر پہ موقوف نہیں، زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے. دنیا کے عمد باز خبر و نتائج وزی، دا قریب آخرت تے نزدے انجام. مثال پتاو، معشوم دے او جیب کی پیسی دی، یای پدیزے کس کنے چھوالے دے منگو تس کنے وائی چھتا سبور تا چھے وائی والے والے چھوالے دا معشوم دا رہوا تا او تا سرا امبور در سرا دے ٹک تکٹ تکڑا خلقو لی دے علاکہ جی دا خور پلان کی دستا دا لور نا دستا دا بچی نا والے یوڑے قریب انجام سے شہر پلار بے روزی ہو پدی چند کڑک کی بدی اونی سی دمر بدی اغر بھائی چی یاد بے اوساتی دا ہم آخرت تے نتیجہ فوراً روزی پا دنیا کے دے رو خبر و خلق کے فرے کردار ترس نرواو کی پولیسی گرفتار کی تر پانسے پورے اورس 302 کی 324 کی وغیرہ وغیرہ. نو اللہ فرمائی یو نزدے انجام دے دنیا کے انجامنا دا دینا ہم خ انجام زان دا پارا ولٹا دنیا کے ہو دا سکار مکوا چے سبا پہ پخمانا کیے گی کلک خبری کوا چے کما خبری چے آگی تکلک ولاڑوی منگ سپکی خبری نکو لکا چو وخ مخ کی منگوی چے دا تراو دا نوم چے دے دا پا قرآن و سنت کی نشتا دا منگ تا خبر کردے دا دا تراو منز نوے منز نوے دا زور منز دے دا تراو نامہ با پرون یا بلورد یا کال یا سل یا دوسوا یا زر یا یو نیم زر کال با کی گی یو مولا با دا تراو نوم پی خیوی نور دا زمنگ دیر پخوانے منز دے قرآن وی فتحجد بیہی نافلتا لک قرآن دے تا تحجد بے لے لہذا دا خکل منز دے کوئے خو فرض ندے مرتبہ موار کوا. نو اللہ فرمائی دا نزدے انجام دا پارا ہم پا خی خبری کوا پا خکر انہ کوا چھے انجام دے خراب نشی خلصی کل کے لیے اپنے کل کے لیے ذرا سوچا کریں خلقوئی کنا نزدے سبا دا پارا سوچو کمڑا دا سبا ورز غم لگ کوا دا سبا ورز چھے دے نزدے انجام دے